د صوبې تر ټولو لوی او تاریخي پیښور پوهنتون یو ځل بیا معاشي ستونزو سره مخ شوی دی. د پوهنتون چارواکو هایر ایجوکیشن کمیشن او صوبایي حکومت ته یو خط لیکلی دی چې زر تر زر دې پوهنتون ته 315 میلیونه روپۍ جاري کړي، ځکه چې پوهنتون سره خپلو ملازمینو ته د اګست میاشتې د تنخواګانو ورکولو درک نه لګي. دوی وایي کال 2018 کې دوی ته 1515 میلیونه روپۍ ورکړل شوې وې او طریقه دا وه چې هر کال به دې کې 10% اضافه کېده. خو سخت کال د اضافې په ځای د دوی برخه کمه شوې ده. تقریبا 25 میلیون روپے د 2017 د 18 نه کم ملو شوې دي، جبکې تاسو سیلری انکریز وکړي هر سال گورنمنٹ ورکي او سه کال 30 او 35% شوې دي، جبکې زمونږ ملازمینو ته د تیر کال چې کوم 22 کې ڈی آر اے وته وي ڈسپیریٹی ریڈکشن الاؤنس هغه 15% هم موږ نه دی اخیستی. بیا چې کوم گورنمنٹ ریگولر 15% دغه وکړو انکریز وکړو زمونږ ملازمینو ته نه دی ملو. نو زمونږ مین وجه چې کومه ده جی، هغه دا ده چې زمونږ د فیډرل گورنمنٹ نه د چې سی د طرف نه موږ ته د گرانٹ کمی دی. وایي دې موده کې ګرانۍ کې اضافه او د روپۍ قدر کې کمی راغلی دی. په دې حساب سخت کال په کار وه چې دوی ته کم نه کم 1400 میلیونه روپۍ ورکړل شوې وې، خو دوی دپاره 1490 میلیونه منظور شوي دي. دا په داسې مهال ده چې د 2 سپتمبر نه پوهنتون پرانیستل کېږي. زده کوونکي ویره لري، وایي که په وخت دوی استادانو ته معاشونه ترلاسه نه شول نو کېدای شي په احتجاجي توګه پوهنتون وتړي. تشویش دا دی چې پوهنتون بار بار بندیږي. زما استاد چونکې د قوم معمار دی او هغه ماته یو نیغه لار ښیي، نو چې هغه ته مسلې دي د هغه مسایل نه حل کیږي، نو هغه به زما روزنه پالنه څنګه کوي. بار بار پوهنتون بدلیدل دا ډیره د تشویش خبره ده او د دې ټولو نه سیوا سرات په زده کوونکو باندې پرېوځي. د هغې بنیادي وجه دا ده چې هغوی سایکولوجیکلی، مینټلی او ایموشنلی او فزیکلی دا ټول هغوی چې کم دی هغوی متاثره کیږي. معاشي ستونزې یوازې د پېښور پوهنتون نه دي، بلکې کیمپس کې دننه اسلامي کالج پوهنتون، انجینیرنګ پوهنتون، زری پوهنتون، فارس کالج او میډیکل کالج هم دغه ستونزو سره مخ دي. ویل کېږي کیمپس کې دننه دغه ټولو ادارو کې د 50,000 نه زیات زده کوونکي زده کړې کوي. د پېښور پوهنتون د بجټ زیاته برخه پینشنونو کې مصرفیږي چې د میاشتې 100 میلیونه او د کال 1200 میلیونه روپۍ جوړیږي. هایر ایجوکیشن کمیشن ټولو پوهنتونونو ته ویلي دي چې د 13 آئینی ترمیم نه پس لوړې زده کړې صوبو ته انتقال شوي دي، نو باید صوبایي حکومتونه دې د پوهنتونونو برخسي واخلي. د همکار هاشم علي سره مدثر شاه، وایس آف امریکا، ډیوا، پېښور.